دلایو بخون کې سکتن تعالی په سپیشلی نامه د باران پلس ټولنیز رسنۍ ډېر درنو او محترم کتونکو هیله لرم چې تاسو ټول به راته راغوي. قدرمن هیوادوالو، زه غلام رحمان احمدی، ما تاسو همدا شیبه د باران پلس لیدونکي یاستئ. قدرمن هیوادوال، راغلی یم چیرته؟ بابا روغتون ته. بابا روغتون څه کم دوه میاشتې کېږي چې په کابل کمپنۍ سیمه کې پر فعالیت باندې پیل کړی. په واقعیت سره هغه هیوادوال چې کله موږ ورسره خبرې اترې کوو، دوی خوښ دي د دوی له امکاناتو، د دوی له فعالیتونو. تاسو د راپور بېلابېلې برخو وګورئ. ورځو به د بابا روغتون د نامه په اړه به هم له مسؤول کس سره خبرې اترې کوو. دوی د امکاناتو په اړه به هم ورسره غږیږو. دوی څومره سټاپ لري، په کومو امکاناتو باندې هیوادوال ته خدمت کوي. تاسو که وخت لرئ له موږ سره پاتې شئ، راپور ترپاش بوله موږ سره وګوره. انشاءالله چې هغه روغتون، هغه پوښتنې چې تاسو پر ذهنونو کې دي، هغه وځوابوي. د باران پلس ټولنیزې رسنۍ ډېرو درنو کتونکو، ډېره زیاته مننه چې تر دې مهاله به له موږ سره ملتیا وکړله. راغلو روغتون ته، بابا روغتون ته. دلته به د بابا روغتون له مسؤول ښاغلي ډاکټر صاحب شاه محمد شاکر صاحب سره خبرې اترې وکړو. د دوی د مصروفیتونو په اړه به ورسره وغږیږو، د دوی د لاسته راوړنو په اړه به ورسره وغږیږو. د بابا روغتون د نامه په اړه به هم ورسره خبرې اترې وکړو. وروسته له هغې به ورځو په بابا روغتون کې به ګرځېږو. څو پوړه دی هغه به له ده څخه وپوښتو. نو په بېلابېلو برخو کې به وګرځو او هیوادوالو ته به د روغتون انځور وړاندې کړو. سلام ډاکټر صاحب محترمه، ستړی مه شئ. وعلیکم السلام، په خیر راغلی، هر کله راسئ، مننه. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب. تاسو دلته د دې روغتون مسؤول یاستئ؟ هو ورور، پیلن مسؤلیت سپارل شوی دی. ډېر ښه ډاکټر صاحب، د زده کړو په اړه راته ووایئ، کومه برخه کې د زده کړې کړې؟ طبي معالجوي نه فارغ یم په 2004 کال کې، او تخصص مې په عقلي عصبي کې کړی ده، او ماسټري مې هم کړی ده. ښه، ډېر ښه. پانتون دي په کوم پانتون کې لوستی؟ طبي معالجوي تخصص دي په کوم ځای کې کړی دی او ماسټري دې چیرته کړی ده؟ پانتون مې کندهار اسلامي پانتون کې نه فارغ یم، او تخصص مې همالته په کندهار کې عقلي عصبي کې کړی. څومره وخت کېږي چې په دغه برخه کې فعالیت کوي، هیوادوال ته خدمت کې جوړه ګرځېدلی؟ تقریبا 1.5 کاله کېږي چې په همدې برخه کې خپل هیوادوالو ته خدمت کوم. 1.5 کاله. ستاسو عمر څو کاله دی؟ ما عمر 250 کاله. څه کم 22 کاله وروسته ته یعنی فعالیت شروع کړی، کار دې کړی په کمپنۍ په سیمه کې؟ څه کم دوه میاشتې کېږي چې بابا روغتون پر فعالیت باندې پیل کړی دی. د ډېرو هیوادوالو، د ډېرو ناروغانو، د ډېرو پایوازانو، د ډېرو هغه کسانو چې دغه روغتون په خواله رسنیو کې مثلا څاري، هغه زیات د دوی څخه متاثره دي چې د روغتون ښه فعالیتونه، د امکاناتو څخه دوی متاثره دي چې ډېر په لوړه سیه باندې دوی امکانات لري. څه د لامل شو تا په دغه ساحه کې داسې روغتون جوړ کړ؟ ورور، موږ خو چې د افغانستان د خلکو اوضاع کتله، او د دوی اقتصادي وضعیت مو کته، او مختلف د مریضانو سره چې موږ انوالو په هغه اصطلاح باندې، هغوی به مختلف شکایتونه کول. او زموږ اصلي هدف په همدا و، کله چې زه خپله طب ته راتلم، نو مور و پلار و ترونو به دا نصیحت راته کوو چې زوی، تا هدف پیدا نه وي چې پیسې وګټې، کله نو باید خلکو ته د خیر ورسیږي. نو هماغه د پانتون د وخت نه انګیزه وه، او دغه شعار مې په ذهن کې تاویده چې واقعیا باید خلکو ته خدمت وکړو. پیسې هر څوک لاسته راوړی شي، خو چې خدمت نه وي پکې، صداقت نه وي پکې، او اجر و ثواب یې نشته. نو د خلکو د شکایتونو په بنیاد باندې چې مختلفو شپخانو، شخصي شپخانو ډېر ظلمونه ورسره کړي وو، یا دوی ترې شاکي وو، نو موږ تصمیم ونیو چې باید داسې یو شپخانه جوړه کړو چې هیوادوال مو هم رانه راځي، یو خیر و خیرات مو هم کړی، او یو څه لږ لاسته راوړنه موږ هم ولرو اقتصادي نگان. بلکل. تاسو په خپل خبرو کې یادونه وکړه چې هغه روغتونونه چې مثلا دوی ظلمونه کول، له هیوادوالو سره ښه چلند نه کول. ښه چلند خو به پرېږدو، ابله مثلا د پیس په برخه کې دوی زیاتې پیسې اخیستلې، زیات هیوادوالو سر ټکولو. تاسو هغه نوښت چې خپل روغتون کې نور روغتونونه، فرق څه دی په پیس په برخه کې؟ نوښت خو دا ده ورور، کلن که چېرته د موږ هیوادوال دې ته نظر وکړي، نظر نور هیوادو ته، د موږ په افغانستان کې میډیکل فیلډ کې اوس هم ډېر سهولتونه دي. یعنې هر وخت ډاکټر اویلیبل ده، پیس ارزانه ده،
دوام تقریبا ارزانه دی خو چون د موږ هیوادوال ډېر اقتصادي مشکلات لري بیا هم سر ټکی یعنی ځینې روغتونونه دوی په دې شاکې وو چې دوی ډېرې پیسې اخلي یا لوړ فیس اخلي یا پروسیجر باندې عملیاتونو کې لوړ فیس اخلي نو د موږ نوښت دا ده چې ټولو هیوادوالو دپاره 100 افغانۍ د یو متخصص فیس موږ ټاکلی چې هغه یو ډېر ناچیزه شی ده همدغسې په معایناتو کې 50% لابراتواري معایناتو کې تخفیف موږ اعلان ورته کړی همدغسې په نورو عملیاتي پروسیجرونو کې ټولو کې 50% تخفیف ده نو هیوادوال مو خوشحاله دي راضي په دې کمه موده کې موږ ډېر مریضان پیدا کړي دي او هغه ریکرن بیا موږ ته مراجعه کوي بیا فامیل نور مریضان راولي دوستان راولي نو پیلن د خدماتو نه خوشحاله دي دا روغتون کې څومره کارکوونکي دي څومره سټاف لري ټول په عموما کې کوي ورور جان موږ خو تقریبا 45 نفره سټاف لرو نسایي ولادي بخش کې 4 متخصصین لرو په داخله عمومي کې 4 متخصصین لرو په اطفالو کې 3 متخصصین لرو په عقلي عصبي کې په جلدي کې ټرینر متخصص لرو همداسې په الټراساوند کې متخصص لرو په جراحي عمومي کې 2 دانې متخصصین لرو همداسې په جراحي اطفالو کې متخصص لرو په ګوش و ګلو کې متخصص لرو ټولې څانګې ټول ښه تکړه متخصص او ناز ذکور دواړه 45 برخې دي ناز ذکور دواړه 45 په دغه برخه کې ځینې متخصصین هم شتون لري او وروسته هغه کسان مثلا یو څوک ځي په پوهنتون کې زده کړې کوي فارمسي طب معالجوي هره ځي دلته کار زده کوي کارمزان د هغې لپاره به تاسو امتیاز څه ټاکلي که نه موږ هیوادوالو ته اکثره هغه خویندې او وروڼه چې دي چې به بذاته دي موږ ورته وړیا خپله دروازه خلاصه کړې ده راځي دلته وړیا زده کړې کوي او خوشحاله دي او موږ هم ترې راضي یو موږ هم په دې افتخار کوو چې دوی یو څه زده کړي او د وطن د آینده دپاره یو څه د خدمت مزدر وګرځي نو ډېر ذکر او ناس محصلین دي هم قابلګي بخش کې نرسین بخش کې او لابراتوار باش کې همداسې طب معالجوي ځینې محصلین دي راځي دلته خپلې زده کړي دا ویاړم هم لرئ چې هغه محصلین چې غواړي د طب برخه کې کار وکړي یو څه زده کړي هغه کولی شي بابا روغتون ته راشي او داسې ځای کې چې مثلا دوی ځای خالي وي کولی شي خپل کار وکړي او یو څه زده کړي بلکل بلکل کولی شي چې دلته خپلې زده کړې وکړي او موږ سره اوږه په اوږه ودرېږي هم روغتون د نامه په اړه راته وایه بابا روغتون داسې یو نوم ده چې ډېری روغتون نه مثلا ادې په نامه هم شته خو د پلار په برخه کې بابا هم د پلار په طرف حسابېږي تاسو د همدغې له طریقې انتخاب کړی که کوم بله چل دی موږ تاسې که فکر وکړو په کورنۍ معاشره کې همیشه ستړیاوي چې ګالي هغه بابا ګالي یعنی هغه د کور د ملا تیر بابا وي یعنی هغه مطلب پلار او پلار نو مور هم محترمه ده واقعا چې د قدر وړ ده خو چون د مور حقوق هر وخت ادا کیږي نو موږ دا ما په ذهن کې دا انګیزه وه چې باید د بابا حقوق هم ادا شي نو دا کوم یو سیاسي نوم نه ده بابا داسې یو لفظ ده چې هم فارسي کې بابا ته بابا وایي هم پښتو کې بابا ته بابا وایي نو باید هغه د بابا قدر هم په ځای شي او بله نوی نسل هم د بابا په قدر باندې وپوهېږي بل اکثره د موږ استادان که څه ژوندي دي هغوی ته د خدای اجرونه ورکړي او که څه مړه دي خدای د هغه وبکړي نو هغه هم موږ ته د معنوي بابا حیثیت لري نو د مکتب د وخت نه د پوهنتون د وخت نه نو موږ سره همدا انګیزه وه چې باید خپل استادان هم ونازوو د هغوی باید قدر وشي یعنې دا په دې معنی چې د موږ استادان هم اوس باباګان دي او د موږ پلارونه هم باباګان دي البته معنوي پلارونه که نه معنوي باباګان او په هره کورنۍ کې بابا شته نو د بابا قدر هم باید په ځای وي د هغوی حقوق هم باید په ځای وي نو دا نوم په دې بنیاد باندې ټاکل شوی قدرمنو هیوادوالو تاسو همدا شپې ډاکټر صاحب خبرې واورېدلې دلته د یو ډول ګیله څرګنده کړه چې هغه کسان ډېری د مور او پلار خدمت کوي دا کومه بده خبره نه ده خو هغه ناس چې د پلار حق کې هغه نه ورکول کېږي نو د ده هیله همدا وه او د دې روغتون د نامه په اړه هم داسې وویل چې ما همدې عمله دغه نوم انتخاب کړی دی ډاکټر صاحب که د خوښه وي لیدونکي هم ډېر په تمه دي ور به شو په روغتون کې به وګرځي یو ځل ورته ووایه چې کومه برخه کې هغه امکانات خو تا وویل هغه به پرېږدو ور به شو تاسو درې پوړه فکر کوم څلور پوړه
روختون لري پغه کې به وګرځو تر څو غو نور امکانات هم هیواد ولته معلوم شي روزان د موږ شفخانه استاندرد جوړه شوې ده طبي لوازم هم ټول نوي اپډیټ ټکنالوژي ده او درې منزله شفخانه ده په څلورم باندې کار روان ده او په بخښنه سره لیفت هم پکې فعاله ده نو طبي لوازم هم اندوسکوپي ښه مجهز ماشین لرو اکسرې ښه مجهز اکسرې ماشین لرو همداسې الټراساؤنډ دوه دانې ښه مجهز لرو درنو کتون کو ڈاکٹر صاحب لمک سره شتون لري نو پرختون کې بغرزو لمړی ورش انفارمیشن ریسپشن ته د لادیش زینب شروع کو ورزو په ټول رختون کې بغرزي لمک سره ملتیا وکړه نو دا د موږ د معلوماتو شوه ده راځي نارینه ملرو زنانو ملرو نارینه کوم مشکل لري نارینه پرچا اخلي او زنانه کوم مشکل لري زنانه پرچا اخلي اند یو ناس طبقه پر ځان ته او ناس ته وکړي پر ځان ته ځو پر ځان ته د شپې د ورځې چنجيږي د شپې به بل شپ د چا غرض دي شپې څلور ستو کې څلور کرمندان ته څلور کې پاتې بیر کور سره اور وشه د وخانې ته مېره وني دا مو روزنه د وخانه ده چې ټول دواوی په ټول ښه کیفیت باندې او سټانډرډ کمپنیا نه را سره دي اسی عادي کمپنیا نه دوا مګ نه کارو او نه مراوړې ده ټول لکه ګټس فارما ده هیلټن ده دغه د اروج فارما ده اکثر دغه کمپنیا نو سره مګ دغه لرو چې دغه دغه راوړي کوم ځای نه راوړي هغه خپل دوی ته آرډر ورکو دوی راوړي دلته مثلا چیرته ځای ده نه په دلته په داخل کې دی زی مارکیټ ته دی دوی شرکتونه دي هغه شرکت ته موږ خپل لیست تاسو بیا دوی خپل دوا راوړي دا دوا خانه ده ډاکټر صاحب ستړی مې شي نوم دې څه دی نوم مې عبدالواجد ته او د بابا رښتین کارکونکی ته د فارمسیس په توګه څومره وخت کې په دغه برخه کې کار کوي تقریبا بابا رښتین کې خو سکند به مې شي کېږي شکار کوم نور روختون کې مې کار کړل تقریبا څلور کاله تجربه لرم په خپل فیلډ کې بس ډېر زیاته مننه نو دا چې ډېر خوشبخت چې بابا روختون کې کار کوي مننه مننه خیرس قدرمن کتون کله موږ سره پات شي ریسپشن مو وکټل دا وخانه مو وکټل ورزو ډاکټر صاحب له موږ سره وي او په نور برخه کې بغرزيږي درې منزله ده په درې منزله دی پاره اندغه لیفت فعال ده چې لاندې منزل لابراتوار او دندان او نور شوبات یالته زی پاس منزل کې چې دا بستر ده آی سی یو ده عملیات خانه ده عمل ته ځو کدرونه کتون کله موږ سره پات شي پاس منزل ته ورخېجو هغه ته هغه څه چې ډیر مهم دی هغه به ډاکټر سمو تر اوخه له موږ سره پات شي دوهم پولپور په دغه منزل کې چې څه شی ډیر مهم دی هغه موږ تر اوسه راځي شروع به دی دغه نه وکړو عملیات خانه مې درسه دلته کولی شو ورشو عملیات خانه و کولی شو ورسو او دوی عملیات خانه چون ځانګړی لباس لري زه به هغه لباس آماده کړم باید دلته ورشو عملیات خانه دلته ورشو نو فکر کوم ځبالته ناروغ وي هلته به بیا ورسته کړو صحیح ټول لوازم په کې شته مانیټورونه ټول په کې شته او هلته یو مېز دغه ماشین نه چي پاره دی دغه پیشن مانیټور دا ټول دغه کې او دغه ماشين چې د اکسیجن ماشين ده مریضان چې اکسیجن نشي هغه کولای خپل تکمیله ولري دغه لپاره چې د مکمل دغه ماشين په ذریعہ باندې اکسیجن ورته هلته ناروغان دي هغه به پرېږدي
زموږ سپینګری بابا بیچاره منمره غلی وو او بغږی یو دی پرون یې دلته اکسیډنټ کړی وو ترافیکي واقعې کړی وو نو راغلی دی موږ د خدماتو نه سهار هم راغلی یم خوشحاله وو حاجي بابا نه خپله پوښتنه اجازه خدا ستړی مه شي اول ځان ته معرفي کړئ د کومې رسنۍ سره غلام رحمان احمدي ما د باران پلس ټولنیزې رسنۍ سره ډېر ښه مهرباني شفا دې وي څه رقم شوی اوس خو الحمدلله شکر دی جوړ روغ یم دغه روغتون ته چې زه د پرون رئیس راغلی یم په نیم ساعت کې خامخا ماته ډاکټر یوارې ازریږي زما خدمت کوي زما ډېر خدمتونه کړي دي زه ډېر خوشحاله یم اوس انشاءالله جوړ یم د دې د تداوي څخه به زه جوړ شولم انشاءالله حاجي صاحب هسه چې زه بل موټر ته ختلم ناپام بل موټرسایکل رالی بس زه په ووهلم بس دغسې و حاجي صاحب خدای ما ټولو ته پیغام دی او ټول وطندارانو ته زما پیغام دی چې هر څوک چې وسایل چلوي باید په احتیاج وچلوي شاوخوا وګوري چې یو څوک نه وي دا زما یو پیغام دی بلکلمنه کتونکو داسې یو بابا چې همغه یو چاته کولی شي یو ښه نصیحت وړاندې کړي یو څه خبره ورته وکړي هغه بیا په مشکلونو په موټرو باندې وهي نو لطفاً د موټر چلولو بایسکل چلولو او مشکل چلولو سره احتیاط وکړئ یو څه دقیقې به پاس ورسیږئ ډېره زیاته مننه خیر سي آی سي یو مو وکتله عملیات خانه مو وکتله بلکل چې هغه ناروغان چې همدلته و خوښ وو ور به شو فکر کوم نسایي ولادي دې خواته ده نسائی ولادی وارڈ ہم دا نو پدی کے چدا 24 سا دا نسائی ولادی متخصص ہے بھی قابلہ و سرائی نرسان و سرائی او پزی من دیدی کے چی ولادت کی گئی نو دیدی پارا تقریبا قابلہ پا خدمت کی ولاڈ دا نسائی ولادی متخصص پا خدمت کی ولاڈ دا او دی اطفال و متخصص دو پا خدمت کی دا کچی تا خدای نخستا معشوم تا کم مشکل بھی دا هغه د استیر اوړي د اطفال متخصص د خپل مراقبت لاندې نیسي چې د اطفال او آی سی یو مودا ده کوم مجاز ده په دې کې د دوړو کې بیر بار زیات ولته مو سه هو دوړ وای چې بل ورنه نه یاته مزایمت نه هو دوړ لته مدینه نه او ځینې مریضان دي مشکل کده چې موږ افغاني ټوله نه دي ځینې شهر نه نه بیر پس ما په خاطر دې خاطر چې لیدونکو وای چې ولې واره نه نو ان شاء الله چې دا خبره دې د کفایت کې وي دا ناروغان او مزایمت کې مننه غواړم ور به شو د لاندې منزل ته هلته به هم د ځینې ناروغان نظرونه راواخلو قدرمن هیوادوال له موږ سره پاتې شئ موږ دوی لاندې منزل ته له هغه وروسته ډاکټر صاحب له موږ سره شته دی هغه مهم څه چې دلته په روغتون کې هیوادوال ته وړاندې کړي په لا نورو امکاناتو به هم خبرې اترې کوو له دوی سره به غږېږو قدرمن کتونکو له موږ سره پاتې شئ ورځو د ایکسرې بخش ته هلته فکر کوم ډاکټر صاحب ناست دی چې مزایمات ورته ونه شي ور به شاته ځي دا هم د ایکسرې بخش ده دغه کنټرول روم د کابینې ده او کولی شو ډاکټر صاحب احسان چې ده ډېر وخت نه کاري تجربه لري السلام علیکم نو مبارک بسم الله الرحمن الرحیم زه ډاکټر الله سعادت چې د باور وختونو د ایکسرې بخش مسؤول یم او د بابا روغتون د مشاتبانه ډیره مننه کوم چې موږ ته نور هیوادوالو د کار زمینه برابره کړې ده او واقعا چې بابا روغتون نوی فعالیتونه فایل کړی دی او د ټولو متخصصینو او د اکتوبر درلودلو سره هیوادوال ته واقعي خدمت او په مناسب قیمت باندې ډیر زیاته مننه چې هیوادوال ته خدمت کوي خیر مننه ډیر وبخښه چې مزاحمت نه درته وکړ خیر ډاکټر صاحب د دې کسري ماشين ده ڈاکٹر صاحب مختلف بتا دیکھ سی مشین لگ سے واضح تشریح کیا البتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم دا دیکھ سی مشین لگ دیتا ٹیبل وای ہمیں زوی پوش پتہ بدل تو ٹھیک ہے ہاں دا چلا دی آغا دا ٹیوب دا پوش دی دینا شاور دی دی مریض باندے او دا چتا ہم آغا دا پوش پتہ تخت دا آغا دا مریض دی تو کی وی دا غیر مننه خیر شي قدرمنو کتونکو دا د ایکسرې بخش ډاکټر صاحب موږ سره همکاري وکړه او د برخې راته تشریح کړه لیدلو مو مننه